जर्गी दे पारा दे टूल अफगानिस्तान दे रुया तर हज वाला का ये के तम गाजी रहमत वाला आजू नोर मिसाल पमगे चो को मखालिफ खलक नस ताका मखालिफिन टूल मगलरे कड़ी दी बार असत खबाने मगलरे कड़ी ले कली लो कोरो लो वतना लारशी न मगलरे कड़ी खुदा No Al Qaeda in Paktia. ما در قصد القایدی خبر نکوم داغا ما شما نو داغا خیز میره چه پا اغرون پات دی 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 اغرون خبر کوم اول خوشتانا کچیر گوی مخبلا ورزو دی وقت خبر کوم داغا دی ارز نو اف دی ار واز ای ویل تل ام تو لیف دیر ایتس میز فامیلیز د کوم نه د دې چچنانو د ترلسانو نه په دې ځای کې چې کله دوی راغله دوی ماتې ګډه سوه بیا د دوی نوم خپلې موټرې ونیولې خپل امنیتي کسان موږ ورته وشکول د دغه علاقه کې موږ تر غرونو اوس چېرته دي هغه چچنیان هغه دا چچنیان موږ خپله ګزمه لرو نفر راسره دي مسلح کسان دي راسره په ټولو مځکو کې د موږ پاټکونه پراته دي تاسو کولی شئ د موږ سره پوسټو نه هغه نیول شوی دی چچنیان هغه چچنیان موږ سړي دي د بالکل تښتېدلي دي کومر Tribal life. He escaped from the car. Yeah. He said he was not in the car. He said he was not in the car. The charadi, it is from the Sharapnal. دغه بنوزی باندې نمیږي په دغه بنوزی باندې دلته پاچا خان ولاړ و سره له ټوپک والا و صاحب موږ ټول سپینګیر و ټوپک مو پک دا شای نه و و صاحب بس لدی جان په و بیرې و صاحب دا د رئیس د زون کو د ټول سوابق ټول پکتیا او ټول ولایتو ته معلوم